ډېر تږی وم خو په اوبو کې زهر و، که مې څکلې هم مړ کېدلم، که مې نه څکلې هم مړ کېدلم. همدغه دوه ستونزې وې چې په ټول ژوند کې حل نه شوې، نه خوب پوره شو نه هیلې پوره شوې. وخت وویل کاشکې لږ صبر کېدلی، صبر وویل کاشکې مې لږ وخت درلودی. باداره هر سهار د ګټې لپاره پورته کېږم، آرام د ګټې لپاره وځم، آرام راګرځم. هنر مې په سرکونو تماشه کوي او قسمت مې په ماڼیو کې بادشاهي کوي. ژونده ګیله درنه ډېره لرم، خو بیا ځکه غلی کېږم. څه چې دې راکړي هغه د ډېرو په نصیب کې نشته. وخت هم عجیبه سوداګر دی. د ځوانۍ په چل یې ماشومتوب راڅخه واخیست، اوس د امیرۍ په چل رانه ځواني اخلي. هره ورځ ستړی ستومانه بایللی کور ته راستنېږم. تر ننه پوه نه شوم چې د ژوند کولو لپاره کار کوم یا د کار کولو لپاره ژوند کوم دی. ژونده تا له مزدورۍ ستړی شوی یم، څنګه به وي حساب سره ونه کړو. ډک جیب نړۍ راوپېژنده، تش جیب خپلوان راوپېژندل. کله چې به خپلې ګټلې پیسې لګېدې پوه وشوم چې شوق خو د مور او پلار په پیسو پوره کېده، په خپلو پیسو خو یوازې ضرورتونه پوره کېږي. که د خندا لپاره دې زړه هم نه کېده دلته به خاندې. که چا وپوښتلې څنګه یې مجبوره یې ووایي مزو کې یم.